هولو جاندو. يا خدای پاکم ګلاله ډیره تیز ده، د بل خور په شان نه یم. هغه ډیره هغه ده جواب ورکې، دم په دې مخه چې خلکو ته جواب ورکې، او داسې جنکه زما خوخیږي چې وا ډایرکټ په سوريږي. داسې جنکه آو سوري کا په ډایرکټ په سوري کا په ټولو باندې څو غلطي خبرې کړي. تارا له مو په دې خلکو دی چې سلیم کوکو ځان دی راځي نه غواړي. پاکستان کیسه ټیم دی؟ پاکستان کې درې نیمې ماښام پر بزه درغلم ایرپورټ ته، بیا راشه صحیح ده. زویا تو تم پېښور ته درشم، اسلام آباد ته پېښور ایرپورټ. ما او تا خو په اسلام آباد کې ملاو شوي یو، تا سره کله ملاو شوي؟ مه کسه دې ځان نه خبرې وکړه، الله تا چې ماته ما سره ویډیو ما جوړه ما ټیک تا ملاو شوي نه؟ نا قسم دی سلیم، قسم تیرا جان خبر کی خلق بوئی ریشا جی منال منال تو چتلی یوں ما سر خلق دا پتہ دے، ما سر تا اغنا مانا اغنا دا پتہ دے چی دا گلاری سلیم سر سیف تا مشکل نیست دا ستای زیر دے تو پا جاس کرا روانے کو درو گوئے گورے گورے دا جاس بورتی شن جا بدے اغا پنگڑی پنگڑی شن چٹے میں پورے اغا سم پورے نہ خبر نشتا ہاں ہاں در مو خپل بوئی چې داری شادي ته په مېس غوږی ولي درو جن انسان نه وتلی ما او ته مونال ته نه وتلی چې بن شو دون بد نصیب چې ته لاړې بد بن شو مونال کو مو ته خبر تللی نه ظالما سما کړی سما کړی مننه مصطفی فول جانی شاب سے دوستان او ورخخ شه دوستان ټول ورخخ شه سکرین پورې دوستان ټول ډبل ټاپ کړئ خپل کومه تلې چې ګلاله دا چې د سره ملا شي نه نو سو شو نو ګلاله ما ته ته کلاس لګولې ته ما ته ما کته ته لاس لګولې وي ما سلیم ګورې خبر کوم په پکی کې مدا د روغ روغ مو ته ته پته شته بیا ما ته مسکې خو بس سي ده زما ته اجازه ته کو نه باندې شم مته نه پتا خلق دا تاسو منه غفور امنا قربان شم دوستانو ډبل ټاپ تیز کړه، ډبل ټاپ تیز کړه ملګرو، ډبل ټاپ سلو دیس 1500 کسان نشي ډبل ټاپ ستې دي نو خدا مور دور لري په دې کې ډبل ټاپ تیز کړه ملګرو، ډبل ټاپ سکور واړه وي دوستانو، ډبل ټاپ سلو شو آ سلیم کوکو نه سړګیا ڈبل راغ لو، ڈبل راغ لو گائز، سلیم کوکو کیسے ہو؟ ٹھیک ہو گائز، ڈبل راغ لو ملک اوقات نشتہ، اوقات نشتہ پاکستان نشتہ رہا میں تانتے سب بے اوقات انسان ملگر اٹھول ڈبل ٹیپ، ملگر اٹھول ڈبل ٹیپ تیس کے سمیں سمیں کے دوسانو سمیں کے دسی کی کہنا چھ بیخی پتہ ہو لگی